बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिजिको कीमियावी मेथडونه या इंस्ट्रूमेंटल मेथडونه इंस्ट्रूमेंटली اول که فیزیکو کیمیاوي میتودونو تعریف تراشو نو ګوره فیزیکو مطلب فیزیکل پراپرټي فیزیکی خاصیت کچته موږ ته یو څوک سیمپل راکی یو نمونه او هغه کې راته جدي کې دا پلانې شی معلوم کا نو دغه پلانې شی معلومول یا په دې سیمپل کې شی تاسو سره دی یعنی کیفیت معلومول دا موږ معلومو خو موږ د دې نمونه فزیکی خاصیت نه استفاده کوو موږ د دې نمونه فزیکی خاصیت څخه په استفادې موږ په دې نمونه کې د کیفیت معلومول شو او د کمیت معلومول شو د مقدار هم ټاکل شو د کیفیت هم ټاکل شو یعنی هم توصیفي تحلیل کولای شو هم مقداري تحلیل کولای شو خو موږ با پس د سیمپل فزیکی خاصیت اندازه کوو فزیکی خاصیت نه مطلب څه مثلا د برقی هدایت دغه سیمپل برقی هدایت کې شي دا موږ اندازه کوو صحیح ده د الکترو پوتنشل کې شي موږ اندازه کوو د ایم ریشو یا ام ای ریشو کې شي موږ اندازه کوو د نور جذبېدل او اخراج د نور دا موږ اندازه کوو نو موږ فزیکل پراپرټي ته ګورو فزیکی خاصیت به موږ د دې سیمپل اندازه کوو هغه سره موږ د هم کیفی او هم کمی خاصیتونه معلومو مقدار ټاکو ځانته د دې لپاره به موږ خامخا یو انسټرومنټ نه استفاده کوو نو دیو جن د ته انسټرومنټل میثډ وایي فزیکو کیمیاوي میتودونه ورته څه کوي چې موږ د سیمپل فزیکی خاصیت اندازه کوو فزیکی خاصیت په اندازه کولو سره موږ د کیفیت معلومات او کمیت معلومات په ځینی وخت کې موږ د سیمپل موږ سره کوم سیمپل دا یو ریاکشن کوو دا یو کیمیاوي یو بل ریجنټ سره معلوم یو ځای کوو معلوم مقدار کې دا غي تعامل مونږ کوو د لپاره چې موږ په خطوګه د فزیکی خاصیت چې دی هغه شي کو هغه اندازه کو دیو جنورته فزیکو کیمیاوي وي فزیکو کیمیاوي په ځینی وختونو کې موږ کیمیکل ریاکشن کو د دې سیمپل کې د یو جز د یو برخه کیمیاوي تعامل مونږ کوو د لپاره چې موږ د دې ماده یا د دې سیمپل فزیکی خاصیت په خان اندازه کو په خطوګه اندازه کو نو دیو جن فزیکو کیمیاوي میتودونه ورته وي او موږ خامخا یو انسټرومنټ په استعمال او د فزیکی خاصیت د معلومولو لپاره کې موږ پوتنشیومیټر نه استفاده وکړو کې دې چې موږ سپیکټروفوټومیټر نه استفاده وکړو کې دې چې موږ فوټومیټر نه استفاده وکړو کې دې چې موږ آی آر سپیکټرومیټر نه استفاده وکړو فلورومیټر نه استفاده وکړو کنډکټومیټر نه موږ استفاده وکړو نو موږ به یو انسټرومنټ نه شي کو استفاده کوو نو دیو جن ورته انسټرومنټل میثډز وایي اوس کوم دې مطلب دا دی چې موږ په انسټرومنټل میثډ کې یا په فزیکو کیمیکل میثډ کې به موږ فزیکی خاصیت د ماده یا د سیمپل اندازه کوو چې هغه هدایت کې دی شي کنډکټیویټي کې دی شي موږ سره هغه موږ سره الکترو پوتنشل کې دی شي دا نور جذب کې دی شي موږ سره دا اپټیکل اکټیویټي کې دی شي مثلا دا نور کی طرف ته تاوي چپ طرف ته تاوي چې کوم مرکب ستا اپټیکل اکټیوي نو موږ په فزیکو کیمیاوي تحلیل کې په میتودونو کې موږ د سیمپل فزیکی خاصیت په اندازه کولو سره موږ د کیفیت او کمیت دواړه معلومو دیو جن فزیکو میتودونو ورته وي فزیکو کیمیاوي ورته ولي وي په ځینی وختونو کې داسې یو صورت من سره راځي چې موږ یې د فزیکی خواص د ماده چې دی سیمپل دا موږ سره چې
دقیق مونږ نشو اندازه کولی. نو ځینې وخت کې مونږ د دې سیمپل یو کیمیاوي تعامل هم کوو. په کیمیاوي تعامل کې مونږ بیا په ښه توګه کولی شو چې د فزیکي خاصیت اندازه کوو، فزیکل پراپرټي اندازه کوو، فزیکي خواص اندازه کوو. نو د یو جن فزیکو کیمیاوي میتودونه ورته وایي. مونږ خامخا انسټرومنټ نه استفاده کوو په دې کې. دا فزیکي خاصیت چې مونږ معلومو د مادې د سیمپل کې د یو برخې، نو هغې دپاره خامخا یو انسټرومنټ ته به اړتیا وي. هغه انسټرومنټ چې دی پوټینشیومیټر مونږ ویل چې کنډکټومیټر کېدی شي، پوټومیټر کېدی شي، سپیکټروپوټومیټر کېدی شي، یو وي کېدی شي، آی آر کېدی شي. نو دې وجې نه دې ته انسټرومنټل میتډز وایي. صحیح ده؟ تحلیلي کیمیا که مونږ ګورو چې تحلیلي کیمیا د بحث نزدیشي نه کوي. صحیح ده؟ نو تحلیلي کیمیا مونږ سره د هغې میتودونو نه بحث کوي چې په هغې کې مونږ د سیمپل کیمیاوي اجزاوې معلومو. تحلیلي کیمیا د هغې میتودونو څخه بحث کوي چې په هغې کې مونږ د سیمپل کیمیاوي اجزاوې معلومو. دغه کیمیاوي اجزاوې معلومول دا په دوه طریقې دي. صحیح ده؟ یا به دغه تحلیل ما سره توصیفي او یا به دا ما سره شي یا به دا مقداري. په توصیفي تحلیل کې مونږ په سیمپل کې اتوم یا مالیکولي نوع معلومو. توصیفي کې مثلا په دې کې ما سره سوډیم شته کنه، پوټاشیم شته کنه، کلسیم شته کنه، کلوراید آین شته کنه، مګنیزیم شته کنه. یا کې شي مونږه عضوي کیمیا کې مثلا دې کې ما سره کیټون شته کنه، اسیډالډیهایډ شته کنه، کاربوکسیل ګروپونه دې کې شته کنه. صحیح ده؟ نو کې شي مونږ ځینې وخت مالیکولي سپیسیز معلومه کوو. ګلوکوز مثلا مونږ سره په دې سیمپل کې ما سره شته کنه. نو ځینې وخت یو اتومي نوع معلومه، ځینې وخت مالیکولي نوع معلومه په توصیفي تحلیل کې. خو مقداري کې بیا مونږه شی خو مونږ ته معلوم وي چې پلانې شی دی، خو د هغې مقدار څومره دی. مثلا اوبو کې کلسیم شته، خو دا کلسیم څومره دی. اوبو کې مګنیزیم شته، دا مګنیزیم مقدار څومره دی. نو په مقداري کې مونږ معلومو د یو شي مقدار مونږ معلومو. نو که مونږه د تحلیلي میتودونو ویشنه وکړو، نو یو ویشنه هغه داسې ده چې یو کلاسیکل میتودونه دي، یو انسټرومنټل میتودونه دي، یا فزیکو کیمیاوي میتودونه دي. کلاسیکل میتود د موږ مخکې ویلو چې د موږ ویټ کیمیاوي میتودونه مرته یو کلاسیکل میتود ده. صحیح ده؟ په کلاسیکل میتود کې چې په سیمپل کې چې کم یو برخه زمونږه د انټرست ده، نو غواړو چې په سیمپل کې هغه برخه معلومه کړو، نو هغه باید اول جلا کوو د دې سیمپل نه. صحیح ده؟ کمپاونډ اف انټرست یا کمپوننټ اف انټرست، کم جز چې زمونږ په کار دی چې دا مونږ معلوم کو، هغه باید جلا کو. جلا کېدو لپاره مونږه رسوب نه استفاده کو، ایکسترکشن نه استفاده کو، د تکثیر عملیې نه استفاده کو. کله چې دا مونږ جلا کړل، صحیح ده، نو بیا مونږ د جلا شو، نو بیا مونږ د دې توصیفي تحلیل کو. چې کوم مونږ توصیفي تحلیل کو. په ځینې وختونو کې دا چې کله مونږ جلا کړل، د یو بل شي سره، یو بل کیمیاوي نوع سره مونږ د ریاکشن کوو، او کله چې مونږ د کیمیاوي نوع سره د ریاکشن وکړو، پیدا نو دغه رنګ مونږ ته راځي. بیا دغه کمپاوند مونږ د رنګ نه، د شیدو ټکي نه، ویلې کېدو ټکي نه، د انحلالیت نه، همدارنګه د بوی نه مونږ د معلومو چې دا کم ډول کمپاوند دی. مثلا ما سره سوډیم دی، صحیح ده، په یو سیمپل کې مالګه ده، هغه یا یو سیمپل دی، مثلا هغه ځنې سما اور ته فلیم ته یې سما شعلې ته، هغه دغه شعلې رنګ نه مونږ کولی شو چې دا معلوم کړو چې دا مونږ سره کم ډول عنصر دی کې شتون لري. په کوانټیټیټیو تحلیل کې مونږ چې
کله یو شی معلومو په دوه طریقو معلومو، یعنی خپل دا کوانټیټیټیو انالیسس کلاسیکل کوانټیټیټیو کیمیکل انالیسس چې دي دا په دوه طریقو دي، دوه میتودونه دي. یو ګراویمټري ده چې هغې کې موږ د یو شي کتله معلومو، یو والیومټري ده چې هغې کې موږ حجم معلومو، هغې ته موږ ټیټرومیټریک انالیسس هم یو. صحیح ده؟ یا ځینې وختونو کې موږ د دې سیمپل کې چې کوم یو جز دی د هغې ریکشن کوو د یو بل شي سره، یو معیاري نوع سره موږ د هغې ریکشن کوو، او د معیاري نوع نه موږ د سیمپل کې د موادو څه معلومو او حجم یا د هغه کتله معلومو. انسټرومنټل میتھډ چې موږ سره دي، انسټرومنټل میتھډ، نو انسټرومنټل میتھډز موږ مخکې ویلو چې دې کې موږ فزیکل پراپرټي معلومو. انسټرومنټل میتھډ کې به دا موږ معلومات شي انسټرومنټل یا فزیکو کیمیاوي میتودونو کې به موږ معلومو فزیکل پراپرټي، فزیکی خواص. فزیکل پراپرټي څه کوم معلومو؟ په فزیکل پراپرټي کې کېدای شي موږ کنډکټیویټي معلومه کړو. دا کېدای شي کنډکټیویټي، صحیح ده؟ کېدای شي موږ سره پوټینشلی، کېدای شي موږ سره absorption of the light، کېدای شي د light emission، کېدای شي موږ سره ماس پر کیو نسبتي، کېدای شي موږ فلورسنس په وګورو. نو موږ په انسټرومنټل میتھډز کې استفاده کوو د چانه د فزیکی خاصیت د اندازه کولو. موږ د ماده فزیکی خاصیت اندازه کوو او په اساس باندې موږ د ماده هم کیفی او هم کمی خواص چې دي هغه معلومو. همدارنګه موږ سره په کلاسیکل میتھډ کې چې کوم سیپریشن ټیکنیکس جلا کول وغه ناغه موږ سره ویل چې موږ سره په کلاسیکل میتھډز کې سیپریشن ټیکنیک، کلاسیکل میتھډز کې کلاسیکی میتودونو کې د جلا کولو لپاره کوم تخنیکونو استفاده کېده. ناغه موږ ویل چې یو پریسیپیټیشن، بل موږ سره څه تقطیر عملیه و، ډسټیلیشن تقطیر عملیه و، بل ایکستراکشن، بل څه موږ سره ایکستراکشن. نو دا زموږ په کلاسیکل میتھډ کې د جلا کولو میتودونه. خو په انسټرومنټل کې منګه کروماتوګرافي، او همدارنګه الکتروپوریټک تخنیکونو استفاده کوو. څه نه الکتروپوریټک موږ ورته الکتروپوریسز یو تخنیک دی موږ سره. نو کله چې کروماتوګرافي شروع شو او الکتروپوریټک تخنیکونو استفاده شروع شو، نو بیا موږ د ډسټیلیشن نه، ایکستراکشن نه او پریسیپیټیشن نه هغې نه اوس موږ دومره استفاده نه کوو لکه څومره چې موږ کروماتوګرافي نه کوو.
نو دا موږ سره پیچلي مخلوط مثلا کې یو مرکب کې یو سیمپل کې ما سره اویاتیا کمپاوند دي موږ کولی شي دا جلا په کروماتوګرافي کې او هغه هم توصیفي معلوم کو هم مقداري معلوم کو نو دا هم دغه انسټرومنټل کې چې کوم کروماتوګرافي دا یا الکتروفوریټک تکنیکونه دي دا هم توصیفي دي او هم مقداري دي هم توصیفي دي هم چې موږ سره دا مقداري دي نو دا نوې میتودونه چې موږ سره دي دغه نوې میتودونه چې موږ سره دي چې هغه موږ استعمالو د جلا کولو لپاره او د معلومولو لپاره دغه نوې میتودونه چې موږ د جلا کولو او معلومولو لپاره موږ استعمالو د ته مجموعي ډول باندې موږ انسټرومنټل methods of analysis یو د ته موږ یو instrumental methods of analysis موږ دته یو نوې میتودونه چې د کیمیاوي توکو د جلا کولو او د معلومولو لپاره موږ استعمالو د ته مجموعي ډول موږ instrumental methods of analysis یو نو د کې یو جلا کولو میتودونه شو څه شو جلا کولو میتودونه شو نو کوم ټایپس اف انسټرومنټل انالیسیس تراشو ټایپس اف انسټرومنټل انالیسیس تا ډولونه تا ټایپس اف انسټرومنټل انالیسیس تا کدی ته موږ راشو کوم کیمیکل او فزیکل پراپرټی نه چې موږ استفاده کوو په انسټرومنټل میتھډز کې یو موږ سره امیشن اف ریډیشن دی چې موږ سره امیشن اف ریډیشن کې موږ سره emission spectroscopy ده مثلا ایکس ری کې یو وی دا مثال ده ویزیبل الکترونیک ده ویزیبل الکترون ده ویزیبل spectroscopy ده الکترون ده اوگر ده همدارنګه فلوریسنس ده فاسفورسنس ده لومینسنس ده نو دا موږ سره په امیشن سپیکټروسکوپي کې د کې موږ کم لایټ چې ازادي کې هغه موږ اندازه کوو په ابزورپشن اف ریډیشن نه یعنی موږ د میتود کې استفاده کوو چې څومره شعاعګانې جذب شي نو هغه کې سپیکټروفوټومټري ده او فوټومټري ده سپیکټروفوټومټري او فوټومټري کې موږ ګورو موږ معلوم لایټ په یو شی ورځو او ګورو چې دینه څومره جذب نای کې ایکس ری یو وی ویزیبل آی آر څنګه فوټو اکوستیک سپیکټروسکوپي شو نیوکلیر میگنیټک ریزونانس شو الکترون سپین ریزونانس شو مختلف قسمه سپیکټروسکوپي دي ټیکنیکس دي چې آی کې موږ د نور جذب چي دي د شواګانو جذب چي دا موږ اندازه کوو په سکیټرینګ اف ریډیشن کې چې موږ سره نور څومره سکیټر کیږي په دې کې چې دا ټربیومټري ده نو ټربیومټري کې موږ دا ګورو چې کوم سسپینډډ پارټیکل دي د څومره نور چې دا جذبي په ټربیومټري کې او بیا بل موږ سره نیپلومټري ده نیپلومټري کې موږ ګورو چې څومره سکیټر کوي
سسپینډډ پارټیکل څومره لایټ سکټر کوي یو بل خوري د ځان صحیح ده نو نیپلومیټر کې دا ده رمان سپیکټروسکوپي ده همدارنګه ریفریکشن اف ریډیشن کې چې موږ د نور ریفریکشن ګورو انعکاس ګورو صحیح ده نو په انعکاس کې موږ سره ریفریکټومټري او انټروفیرومټري ده ریفریکټومټري ده او انټروفیرومټري ده موږ په ریډیشن ریفریکشن اف ریډیشن کې دا معلومه کوم سره ډایفریکشن اف ریډیشن واخلو چې نور کې څومره تفرق من سره غلي نو پاره کې ایکس ری او الکترون ډایفریکشن میتودونه دي ایکس ری همدارنګه الکترون ډایفریکشن میتودونه دي نور موږ سره څومره تاو شو په دې کې پولورومیټري ده اپټیکل روټري ډسپرشن دی او سرکولر ډایکروزم دی چې نور څومره موږ سره تاویږي نه کې پولورومیټري او اپټیکل روټري ډسپرشن سرکولر ډایکروزم دی په پوټنشیومټري کې موږ electrical potential ګورو نو انسټرومنټل میتھډ چې پوټنشیومټري دا په پوټنشیومټري کې موږ ګورو چې الکترود پوتنشل برقی برېښنا پوتنشل همدارنګه کورونو پوټنشیومټري دا چې کالومیټري کې موږ څه اندازه کوو برقی چارج اندازه کوو کالومیټري چې کوم تخنیک دی موږ سره هغه کې موږ څه اندازه کوو برقی چارج اوکې په امپیرومټري او پولوروګرافي کې امپیرومټري تخنیک کې او پولوروګرافي کې موږ الکتریک کرنٹ اندازه کوو برېښنا برقی برېښنا په کنډکټومټري کې موږ مقاومت چې د برېښنا اندازه کوو په ګرایومټري کې موږ کتله اندازه کوو الکتروګرایومټري چې دی ماس سپیکټرومټري کې موږ ماس ټو چارج ریشو چې دا اندازه کوو ماس ټو چارج ریشو اندازه کوو په کینیتیکي میتودونو کې موږ ریټ اف ریاکشن اندازه کوو او په تھرمل کریکټریسټک کې یعنی تھرمل ګرایومټري شو همدارنګه ټایټرومټري شو ډیفرنشل سکینینګ کیلوریمټري شو ډیفرنشل تھرمل انالیسس شو تھرمل کنډکټومټریک میتھډ شو په دې کې موږ اندازه کوو تھرمل خواص تودوخه د تودوخه خواص دا ماډرن ټیکنیکس دي تھرمل ګرایومټري او ټایټرومټري ډیفرنشل سکینینګ کیلوریمټري ډیفرنشل تھرمل انالیسس جنرally په تحلیلي کیمیا او غیر کیمیا کې ان سبا د ډېر ټاپ کې ریسرچ روان دي همدارنګه اکټیویشن او د آیسوټوپ ډایلوشن میتودونه چې موږ سره دي هغه باندې موږ چې اندازه کوو ریډیو اکټیویټي خواص چې موږ د یو عنصر یا د مرکب دا موږ اندازه کوو نو دا موږ سره مختلف میتھډز دي انسټرومنټل میتھډز او په هغه کې ځانګړي خواص دا موږ اندازه کوو emission spectroscopy کې موږ emission د لایټ دا کوو سپیکټروفوټومټري کې موږ د نور جذب څومره دی ټربیټومټري او نیپلومیټري او رمان سپیکټروسکوپي کې موږ سره د نور سکیټرینګ څومره کېږي څومره خپراو دی او دغه نه اخوا دی خوا کوو همدارنګه ریفریکټومټري انټروفیرومټري کې موږ ریفریکشن انعکاس ته ګورو څومره موږ سره نور انعکاس وکړو یو انعکاس دی لکانو یو انعطاف دی انکسار او بخیخه دا موږ سره انکسار دی څومره نور انکسار وکړو انکسار کې موږ ریفریکټومټري او انټروفیرومټري نه استفاده کوو په تفرق د نور کې موږ چې د ایکس ری ډایفریکشن میتودونه چې ورته وایي الکترون ډایفریکشن میتودونه استفاده کوو پوټنشیومټر کې موږ برېښنایي
पोटेंशियल چې دا معلومو کالومیټر کې موږ چارج معلومو امپیرومیټر کې موږ برېښنا موږ معلومو کنډکټومیټر کې موږ مقاومت معلومو ګراومیټر کې کتله دا مختلف انسټرومنټل میتھډز دي چې نن سبا ټول کار چې دی یا ریسرچ چې دی په انسټرومنټل میتھډز باندې دي نه په کلاسیکل میتھډز باندې ډېر کم ځایونو کې کلاسیکل میتھډز نه موږ استفاده کوو خو موږ استفاده زیاتره د کوو د انسټرومنټل میتھډز نه او هغه یونیورسيټي هغه به ریسرچ کې پټاپي هغه به په ایجوکیشن کې ښیي چې هغوی انسټرومنټل ولري کومې یونیورسيټي چې انسټرومنټل نه لري نو هغې کې ریسرچ کنسپټ چې هلته به تحقیق وشي دا بالکل هسې خیالي خبرې دي صحیح ده او نو هغه یونیورسيټي ده چې هغې کې انسټرومنټس نه وي چې انسټرومنټس نه وي تو کار په څه شي باندې کوي نو انسټرومنټل میتھډز او د هغې دپاره تیوري باید تیوري باندې سټوډنټس او استادان باید پوهي چې دا موږ څنګه یوز کړو صحیح ده او د هغې پرنسپل څنګه دي څنګه کار کوي نو تر څو پورې چې انسټرومنټل په یونیورسيټي کې نه راغلي د هغوی دا ریسرچ هم د اعتبار وړ به نه وي ځکه چې انسټرومنټس ته څنګه ریسرچ وکړو څنګه تحقیق وکړو چې ته انسټرومنټ نه لري نو باید یونیورسيټي چې که ځان ته یونیورسيټي وایي نو هغه باید انسټرومنټس باید ولري د نورو نړۍ کې تاسو پراسپیکټس یې وګورئ نو هغه وایي چې موږ سره دا انسټرومنټ دی دا دی 800 NMR دی 1200 NMR دی موږ سره یو وی دنیا ماشینونه دي ایکس ری ډایفریکشن چې دی موږ سره ایکس ری کرسټوګرافر موږ لرو ایکس ری ډایفریکشن میتودونه موږ لرو الکترون چې دی موږ سره ډایفریکشن دغه شته انسټرومنټ موږ سره شته موږ سره یو وی دی آی آر دی مثلا موږ سره رمان سپیکټرومیټر دی دنیا انسټرومنټ یې هغوی سره موږ سره ایچ پی ایل سیانې دي موږ سره جی سی دی مثلا جی سی ایم ایس دی ماس سپیکټرومیټر دی پلانا ډینګه دنیا انسټرومنټ هغوی لري نو کله چې یونیورسيټي انسټرومنټ لري نو هغوی بیا ریسرچ کولی شي او دا چې ته معمولي شي پسې ټول وطن لټې نو هلته به ریسرچ څنګه او هلته به یونیورسيټي مخکې څنګه روانې نو د ډیولپمنټ دپاره د یونیورسيټي د پرمختګ دپاره انسټرومنټ دا ډېرې زیاتې مهمې دي نو موږ ځینې شیان ډېر استعمالو مثال په توګه موږ یو چې تخنیک صحیح ده انسټرومنټل ټیکنیک موږ استعمالو یو دا ټکي موږ ډېر استعمالو چې ټیکنیک دی انسټرومنټل ټیکنیک او انسټرومنټل ټیکنیک صحیح ده نو انسټرومنټل ټیکنیک دا یو فنډامنټل ساينټیفیک پدیده ده صحیح ده دا یو بنیادی ساينسي پدیده ده چې موږ ته د یو سبسټانس د اجزاو باره کې ګټور معلومات راکوي صحیح ده یعنی دا ثابته شوي دا پروف شوي چې دا د پلانی کیمیاوي اجزاو باره کې صحیح ده چې دا د کیمیاوي اجزاو باره کې ګټور معلومات ورکوي دا موږ سره پروف شوي دغه تخنیک موږ سره معلوم شوي چې مثلا دا د مثلا موږ غواړو چې الډیهاید او کیټون ترمنځ فرق وکړو یا موږ الډیهاید وپېژنو چې آیا د مرکب کې الډیهاید شته او که نشته صحیح ده یا فنکشنل ګروپونه موږ معلوم کړو نو فنکشنل ګروپونو دپاره دا موږ ته معلومه شوې ده چې آی آر سپیکټرومیټري تخنیکونه چې دي دا بهترین تخنیکونه دي دا موږ ته په ثبوت رسېدلی ده چې فنکشنل ګروپ انالیسس کې د وظیفوي ګروپ په تحلیل کې ټول نه ښه تخنیک موږ سره کوم یو دی دا موږ سره آی آر سپیکټروفوټومیټري ده یا آی آر سپیکټروسکوپي ده صحیح ده نو دا موږ سره ثابته شوي چې دا د یو کیمیاوي اجزاو باره کې ګټور معلومات راکوي یعنی موږ ته راکوي ګټور معلومات د
د یو سبسټانس د یو توکي د کمپوزیشن باره کې دا موږ سره یو بنیادی ساينسي پدیده ده چې هغه کې دا ثابته شوی چې دا د کیمیاوي اجزاو باره کې نه د پلاني یو خاص کیمیاوي اجزاو باره کې ګټور معلومات ورکړي او دا موږ سره ثابته شوی دا غي ته موږ ټیکنیک یو مثلا هغه کې ما ویل چې مثلا زه غواړم چې دغه معلوم کما فنکشنل ګروپونه او ځکه ګروپونه په عضوي کیمیا کې د مرکب د پاره نو آی آر چې دی یا انفراريد سپیکټرومټري چې دا انفراريد سپیکټرومټري چې دا انفراريد سپیکټرومټري چې دا موږ سره یو انالیټیکل تخنیک شو دا څه شو دا انالیټیکل ټیکنیک شو ځکه دا ټول دنیا ته معلومه ده چې فنکشنل ګروپ انالیسیس چې موږ کوو جوفای ګروپ تحلیل په دې کې ټول نه تخنیک شي موږ سره آی آر دی دا په ثبوت رسیدلی ده نو کله چې په ثبوت موږ ته د یو انسټرومنټ باره کې یو میثود باره کې دا په ثبوت موږ ته ورسېږي دا موږ ته ګټور معلومات راکړي د یو شی باره کې نه غته به موږ تخنیک یو دویم موږ یو چې میثود چاته وایي بل شي چې موږ ډېر استعمالو میثود دا موږ سره یو ځانګړی استعمال دی یو ځانګړی استعمال دی د یو تخنیک دا چې موږ سره انالیټیکل تحلیلي مشکل د منځه وړي د یو تحلیلي مشکل د منځه وړلو لپاره د یو تخنیک ځانګړی استعمال ته موږ میثود یو مثلا منګه اوس آی آر هم په ډیرو شیانو کې استعمالولای شو آی آر سپیکټروسکوپي موږ ډیرو شیانو کې استعمالولای شو مثلا کې چې پروتین انالیسیس کې موږ دا غوښنه استفاده وکړو کې چې موږ په لیپټ انالیسیس کې موږ دا غوښنه استفاده وکړو صحیح ده اوس په دې یو شي کې مثلا هغه خو آی آر خو ډیر لوړه ساحه ده په کوم شیانو کې ته استفاده کوي آیا عضوي مرکبات په عضوي ګروپونو کې ته استفاده کوي آیا ته دینه دا استفاده کوي چې ته لیپټ په معلوم کې آیا دینه ته استفاده کوي چې پروتینز په معلوم کې داغي تحلیل پته وکي نو په دې آی آر کې آی آر موږ سره ټیکنیک دی تخنیک خو دی چې موږ سره ثابت شي چې دا متعدد سبسټانسز باره کې کیمیاوي مواد باره کې ګټور معلومات راکړي اوس په دې کې چې کم مثلا زغوان چې وظیفه ګروپ باره کې معلومات حاصل کړم نو دې ته به موږ آی آر دې ته موږ میثود یو چې آی آر انالیسیس د عضوي مرکب لپاره اوس کتل شحمیات معلومه په آی آر تخنیک باندې نو هغه لپاره بیل میثود نه استفاده کیږي یا داغي فریکوئنسي په مثلا بدلې د آی آر کته پروتینز نه استفاده کوي نو هغه د پارکیشن د بل تخنیک نه د بل رینج د آی آر نه موږ استفاده وکړو صحیح ده نو موږ سره چې دی آیا موږ د تش نه استفاده کوو ته آی آر تخنیک خو دی نو بیا یو ځانګړي مرکب د پاره فنکشنل ګروپونو د پاره استفاده کوم نو هغه د موږ میثود یو اوس پروسیجر چاته وي بل چې موږ سره پروسیجر موږ یو دیشي پروسیجر سره پروسیجر چې ده دا لیکل شوی هدایات دي
دا لیکل شوي هدایاتي د یو میتود د ترسره کولو لپاره. مثلا موږ غواړو چې عیار فنکشنل ګروپ موږ معلوم کړو یو مرکب د پاره موږ چې پیلټ جوړ کړو سوډیم کلوراید راغلو پوتاشیم راغلو دا راغلو هغه راغله پوتاشیم بروماید راغله سوډیم بروماید راغله نو هغه پیلټس چې څنګه جوړیږي ګولې چې جوړیږي کمپاوند څنګه کیږي نو د دې لپاره چې کوم لیکل شوی هدایاتي نو لیکل شوی هدایت ته موږ پروسیجر یو صحیح ده په لیکل شوی هدایت ته د یو میتود تر سره کول لپاره چې کوم لیکل شوی هدایاتي توصیه هغه ته موږ پروسیجر یو د یو میتود تر سره کول لپاره لیکل شوی توصیه ته هدایت ته هغه ته موږ پروسیجر یو موږ سره چې کوم سټانډرډ میتودونه چې چا جوړ کړی دي صحیح ده پروسیجر چې موږ ته چا جوړ کړی دي نو هغه STM دی صحیح ده نو سټانډرډ میتودونه چې هغه ډیولپ شوي دي ډیولپ کېدو مطلب دا دی چې یو ځل وشي څومره دقیق هغه پورې دا ایکسپریمنٹ کې چینجز کوي په میتود کې هغه وخت هغه پورې چینجز کوي چې ماته دقیق شی معلوم کی دا نه مخته خو امپروومنت پکې نه راځي نو دې ته ډیولپمنٹ وایي اول کې دقیقواله کمی بیا زیاتیږي او دا ډیولپمنٹ هم د رواني کې چې موږ یو بل یو انسټرومنت پیدا کو نو هغه به موږ سره دا غینم خکې نو دا موږ سره چې د خمې ته دونه چې چا موږ سره ډیولپ کړی هغه STM دی STM چې د American Solution for Testing Material صحیح ده بل موږ سره یو STM شو تاسو دا انټرنیټ باندې د خپل ویب سټ د خپل کتابونه د STM مثلا تبا اوبو کې سوډیم څنګه معلومه کلزیم څنګه معلومه غوړی به څنګه معلومه پلانې شی به څنګه معلومه سیمټ به څنګه معلومه اوسپنه به څنګه معلومه کرومیم به څنګه معلومه نیکل به څنګه معلومه زغال به څنګه معلومه نو هغه لپاره چې کوم میتودونه دي هغه ته موږ STM میتودونه موږ یو امریکن سولوشن فار ټیسټینګ میټیریال موږ هغه موږ مواد چې دغه ټیسټ کوو یو بل یو تنظیم چې موږ سره هغه AOAC دی دا موږ سره Association of Official Analytical Chemists دی Association خپل ما دا سایت نه دی کتلې Associations جنرally موږ STM چې دی هغه کتابونه موږ سره شته دی او ویب سټ هم دی دا تحلیلی کیمیادانانو یو تنظیم دی تحلیلی کیمیادانانو او دوی په حقیقت کې سټینډرډایز پروسیجر لري دوی په حقیقت کې د خبر پروسیجر موږ سره د AOAC دی یو بل ټکی موږ استعمال ان موږ سره تخنیک دی تخنیک موږ ته د کیمیاوي اجزاو باره کې ګټور معلومات راکوي او دا موږ سره ثبوت رسیدلی چې دغه تخنیک دغه ساينټیفیک پدیده چې دا ساينسي پدیده چې دا د پلاني شي باره کې موږ سره ډېر ګټور معلومات راکوي هغه تخنیک شو به دغه تخنیک موږ ځانګړي شي لپاره استعمالو دي ته موږ میتود یو پروسیجر بیا موږ دغه میتود موږ پلیکلی بڼه باندې موږ سره دي ته موږ پروسیجر یو اوس که پروتوکول به چاته وای پروتوکول نو پروتوکول موږ سره
یو پروتوکول دی. پروتوکول کې تاسو دغه فارماسیوټیکل انډستری ته تللی یاستئ، فارماسیوټیکل کمپنیو ته. نو هغوی کې مثلا که په دنیا کې پاراسټامول معلوموي نو هغې کې هغه هم لیکل شوي بڼې باندې صحیح ده. دا د یو میتود ځانګړی ډسکرپشن بیاني لیکنې د یو میتود باره کې ځانګړی ډسکرپشن یې موږ سره او هغې کې موږ چینجز نشو کولی. هغې کې موږ سره چینجز موږ سره نه کېږي لکه یونایټډ سټیټ فارماسیوټیکل، UK فارماسیوټیکل، انډین فارماسیوټیکل. نو دا د سپیسیفیک ډسکرپشن یې موږ سره स्पेसिफिक डिस्क्रिप्शन د یو میتود چې کې موږ چینجز نشو کولی. مثلا هغه ویل چې تاسو میتانول استعمال کړئ ته د سینې شي کولی چې به ایتانول تم سټو کړئ صحیح ده. دې ته موږ پروتوکول دی. په پروسیجر کې کولی شي ته الکول په ځای بل الکول واخلي خو پروتوکول کې نشي کولی. هغې کې پروتوکول چې څه شی ورکړی صحیح ده او هغې کې به ایکسپشن نه وي. پروتوکول کې ایکسپشن نشته. ایکسپشن نشته او پوره توګه باندې به ته هدایات منې. پوره توګه به ته صحیح ده ډیټیل انسټرکشن به ټول فالو کړې. په دې کې مثلا موږ سره یو ایجنسی ده EPA Environmental Protection Agency. Environmental Protection Agency. نو په پروتوکول کې ما سره ځانګړی تفصیلي د یو میتود په اړه ځانګړی تفصیل وي دې ته موږ پروتوکول یو. په هغې کې ایکسپشن نشته چې دا برخه پکې نه کړو صحیح ده. باید دغه میتود ترسره کول لپاره باید ټولې خبرې باید ومني. هغې کې به ته ایکسپشن نه کړې نو دې ته موږ پروتوکول یو. نو یو موږ سره تخنیک شو چې دا موږ سره د ساینسي پدیده ده. دا یو بنیادی ساینسي پدیده ده چې په هغې کې موږ ته د کیمیایي اجزاو باره کې ګټور معلومات راکوي او دا موږ سره ثبوت ته رسېدلي. دا خبره موږ ته ثبوت سره رسېدلي چې پلانې ساینسي پدیده د کیمیایي اجزاو باره کې دقیق معلومات ورکوي، ګټور معلومات ورکوي. هغې ته موږ تخنیک یو. مثلا موږ یو چې IR سپیکټرومیټري د یو تحلیلي تخنیک دی. اوس دغه تخنیک ځانګړی استعمال خاص استعمال ته موږ بیا میتود یو. مثلا زه غواړم چې IR خو موږ ډېر شیانو کې استعمالولی شو، پروټین دپاره، لیپیډونو دپاره، کندونو دپاره مثال په توګه. خو موږ صرف یوازې موږ الډیهایډ کیټون دپاره استعمالوو، یو عضوي مرکبات د تحلیل دپاره استعمالوو. نو دې ته موږ میتود یو. پروسیجر څه دی؟ پروسیجر موږ سره د یو میتود ترسره کولو دپاره چې کوم په لیکنې بڼه باندې کوم هدایات لیکل شوي هغې ته موږ پروسیجر یو. پروتوکول چې دی دا موږ سره د یو میتود ځانګړی تفصیل لري صحیح ده. د یو میتود لپاره ځانګړي تفصیل ته موږ پروتوکول یو. پوره څومره چې هغې کې ډایرکشن ورکول شوي، څومره هدایات هغې کې ورکړل شوي، ټول به ته منې، ایکسپشن به پکې نه وي. نو هغې ته موږ پروتوکول یو. مثلا زه غواړم چې زه دغه معلوم کړم مثلا پاراسټامول یا ایبروپین. نو هغې دپاره چې کوم پروتوکول UK فارماسیوټیکل والا ورکړی یا USA دغه ورکړی هغه به ټول شیان ته منې صحیح ده. نو دې ته بیا موږ یو پروتوکول.
اوس کوم کلاسیفیکیشن اف انسټرومنټل تخنیک تراشو یو کلاسیفیکیشن هم هغه تم لګو کو خو موږ هغه کې صرف کریکټریسټیک ویل چې کوم ځانګړتیا یا کوم تخنیکونه یعنی کوم خواص باید چې موږ اندازه کوو کوم یو ټیکنیک موږ سره راځي کوم تخنیک کې کم خواص موږ اندازه کوو نو په انسټرومنټل تخنیکونه چې کوم دي انسټرومنټل ټیکنیک چې کوم دي دا به یا سپیکټروسکوپي یا به الکتروکیمستري या به کرومټوګرافي همدارنګه ماس سپیکټرومټري ده همدارنګه تھرمل انالیسیس هم دي چې سره تھرمل انالیسیس دي په سپیکټروسکوپي کوم واخلو سپیکټروسکوپي کې موږ سره یو وی ده او ویزیبل ده دا یو وی ده او ویزیبل ده فلورسنس ده فاسفورسنس ده स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री ده एटॉमिक स्पेक्ट्रोमेट्री ده एटॉमिक स्पेक्ट्रोमेट्री की इमेशन हम ده او موږ سره ابزاربشن هم ده یعنی کې شي نور جذب شي کې شي آغازات شي همدارنګه آی آر سپیکټروسکوپي ده رامان ده ایکس ری ده همدارنګه ریډیو کیمیکل ټیکنیکس دي NMR ده न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस ده او इलेक्ट्रॉन स्पिन रेजोनेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी ده نو دا ټول موږ سره چې کوم شو دا स्पेक्ट्रोस्कोपी کې راځي په स्पेक्ट्रोस्कोपिक تخنیکونو کې یو وی ویزیبل स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री फोटोमेट्री फ्लोरेसेंस इन फास्फोरेसेंस स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री एटॉमिक स्पेक्ट्रोमेट्री आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी रामान एक्स रे रेडियोकेमिकल تخنیکونه NMR ایسار دا په स्पेक्ट्रोस्कोपिक ټیکنیک کې چې دا موږ سره راځي په الکتروکیمیکل تخنیکونو کې इलेक्ट्रोकेमिकल टेक्निक के पाएगी पोटेंशियोमेट्री दा पोटेंशियोमेट्री पोटेंशियोमेट्री की मसलन पीएच मालूम हम दानेंगे मंग आयन इलेक्ट्रोड सेलेक्टिव इलेक्ट्रोड ने इस्तेफादा को आयन सेलेक्टिव इलेक्ट्रोड ने इस्तेफादा को
पोटेंशियोमीटर के ज़रिए पोटेंशियल मालूम हो सही वोल्टमीटर दा वोल्टमीटर एम्पेरोमीटर दा एम्पेरोमीटर की मंग ब्रेखना एम्पेयर्स मालूम हो कैलोमीटर दा कैलोमीटर लेकिन चार्ज मालूम हो इलेक्ट्रोग्राविमेट्री दा और कंडक्टरोमेट्री दा देखिए मंग हिदायत मालूम हो मुकामत मालूम हो नो पे इलेक्ट्रोकेमिकल तकनीकों के पोटेंशियोमीटर शवा वोल्टमीटर शवा एम्पेरोमीटर शवा कैलोमीटर शवा इलेक्ट्रोग्राविमेट्री शवा दारेंगे कंडक्टरोमीटर शवा द इलेक्ट्रोकीमियावी तकनीकों शो इंदे के ब्रेखना सर जमन कारी द्रेम मंग सरा चकम दे द्रेम आगा मंग सरा क्रोमेटोग्राफिक तकनीकों दी क्रोमेटोग्राफिक क्रोमेटोग्राफिक टेक्निक्स थी पाए कि यो चीज़ें मंग सरा जीसी दा गैस क्रोमेटोग्राफी HPLC दा हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी नुपो क्रोमेटोग्राफिक तकनीकों की मंग सरा गैस क्रोमेटोग्राफी दा और हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी दा बिया नूर तकनीकों ने चीज़ें आए कि थर्मल एनालिसिस दी और कैनेटिकी मेथडों दी हाइपरहेंटेड टेक्निक्स से मंग सर दो पे के मिक्सी यो GCMS था गैस क्रोमेटोग्राफी और MS द्वारा पे यूज़ बांधी हम दारेंगे GCIR द इंस्ट्रूमेंटल तकनीकों एडवांटेज दे गटी से दी द तहलील द पारा लग मिकदार के सैंपल पकारी यो गटे दादा चे माइन्यूट क्वांटिटी लग मिकदार के मासर सैंपल ताड़ती आवी सही है बल मंग सरा नताइज दागे राजी अगर बार वड़ी ख नताइज और कमंग सरा कम्प्लेक्स सैंपलिंग नो दागे तहलील मंग पासाने का वरेश ठीक है कमा सरा सैंपल चिरे यानी कि डेर ज़्यादा नोगी स्पीशीज़ी द कम्प्लेक्स सैंपल द तहलील द पारम दा आसान मेथड दे दा पासाने सरा दा तर सरा के बल द मालूमोल सुरात चिरे दा फास्ट दे निमंग शायन ज़र कॉलेज जो मालूम निस्बत द क्लासिकल मेथड ओमंगा द सिंपल मुकम्मल तहलील कॉलेज देव बरखिनो बल्कि मंग वाड़ का सिंपल की सुमरा से कंपोनेंट सुमरा जावी दागे टोल तहलील मंग कॉलेज शो डेर पचटक्तिया से तरसरा कॉलेज लिमिटेशन ऑफ इंस्ट्रूमेंटल एनालिसिस कम ज़मीन की महदूदियत लरी यो महदूदियत दावी दादे चे इंस्ट्रूमेंट बंग सरा
ډیر ګرانی انسټرومنټ چې موږ سره شي دا کاست دی د انسټرومنټ چې موږ سره کاست دی کاست انسټرومنټ ډیر قیمتي دا یو مسله ده دویم دا د موږ سره چې ته کار په کوم انسټرومنټ باندې کې صحیح ده نو پریزیشن چې دا څومره ته پریسایز یو شی کې او د هغې اکوریسي سنسیټیویټي دقیقوالی او د هغې حساسیت چې دی دا ستا په انسټرومنټ باندې ډیپینډ کوي څومره چې ته ډېر مصرف پکې په انسټرومنټ او مربع دقیقوالی او حساسیت به موږ سره زیاتی نو دا بدلیږي را بدلیږي دیو جنا چې کله موږ پیپر پبلش کوو او موږ کوم انسټرومنټ نه استفاده کړی موږ هغه لیکو چې موږ ګوره د دې انسټرومنټ نه استفاده کړې ده او د هغې انسټرومنټ مطابق نتایج داسې دي ته به لیکې انسټرومنټ نوم به هم لیکې د کمپنۍ نوم به هم لیکې صحیح ده او که هغې کې ډېرې ماډل وي نو ماډل به هم لیکې نو باید په دغه کې په پیپرو کې یا ریسرچ کې په لیکنه کې دا باید وي ځکه انسټرومنټ د انسټرومنټ پریزیشن او حساسیت چې دا مختلف توپیر لري نو یو موږ سره کاست غټه مسله ده بل پریسیشن او سنسیټیویټي حساسیت او دقیقوالی چې دی دا ډیپینډ کوي ستا په انسټرومنټ باندې ته کوم انسټرومنټ نه استفاده کوي ته کومې کمپنۍ انسټرومنټ نه استفاده کوي مثلا ما سره NMR 300 میگا هرتز هم دی او 800 هم دی 1200 هم دی خامخا 1200 به ډېر حساس بل موږ سره کنسنټریشن رینج چې دی دا محدودیت کې شی ولري رینج اف کنسنټریشن range of concentration دا کې شی محدودیت ولري کوم غلطه ته پورې دا موږ سره معلومول شي بل پکې دا چې هر یو انسټرومنټ استعمالې ته دا هینډل کې نو دا به وروسته د ټریننګ نه کمپنۍ والا چې تاسو ټریننګ درکړي نه بعد به ته دا استعمالې صحیح ده د انسټرومنټ استعمال د ټریننګ نه وروسته بل پکې ټریننګ سره سره د هغې مینټیننس مهم دی صحیح ده هغه باید فعاله وساتې که کوم پرزه مرزه خرابېږي دا شي نه نو هماغه کاسته مسله جوړېږي همدارنګې مناسب ځای ورته پکاري انسټرومنټل انالیسس دپاره داسې نه کېږي چې زموږ په دغه یو غوندې لیب کې ټوله دنیا را جمع کړي بلکې هر یو انسټرومنټ دپاره باید مناسب ځای صحیح ده نو مناسب ځای ورته پکاري په انسټرومنټل انالیسس کې بل مهم شی دا دی چې په پاور سپلای کې به کم برق چې دلته راځي د انسټرومنټو ته دا کې باید فلکچویشن نه بدلیږي را بدلیږي نه پاور سپلای کې باید نو فلکچویشن داسې نه چې کله برق ځي کله کمیږي کله زیاتېږي صحیح ده نو فلکچولیشن چې دی دا په برېښنا کې نه ثابت برېښنا به ورته رالیږي مسلسل به ځینې وختونو کې نو دا موږ سره لیمیټیشن د انسټرومنټل انالیسس دی یو قیمت صحیح ده او ستا د پروسیجر یا دغه حساسیت یا دقیقوالی د انسټرومنټ باندې ډیپینډ کوي کوم انسټرومنټ ښه کمپنۍ انسټرومنټ استعمالوي مثلا ته د هند کمپنو انسټرومنټ استعمالوي بل طرف ته یو د امریکې استعمالوي صحیح د جرمني استعمالوي نو دی به خامخا دغه کې به ما سره په میتود کې په پریزیشن او سنسیټیویټي کې د سیمپل کې به فرق کوي کنسنټریشن غلظتونه کې شي ځینې ما سره د یو غلظته پورې دقیقوالی ښیي بیا بل کې نه ښیي نو دا هم ډیپینډ کوي په انسټرومنټو باندې او هله ته په انسټرومنټو باندې کار کولی شي چې ټریننګ دې حاصل کړي داسې نه چې قیمتي شي او ټریننګ دې نه حاصل کړي او انسټرومنټ خراب نه کړي
او بل انسټرومنټ لپاره مناسب ځای پکار دی صحیح ده همدارنګه پاور سپلای به چې کوم انسټرومنټ ته کې انسټرومنټل انالیسس کې پاور سپلای به دا کې فلکچولیشن نه کمی زیاتی کې موږ سره پکې نه